के सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें डेली पिशावर को, और लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। डेली पिशावर टीवी जिंदाबाद। او دا واړه چې کوم دی دا ماغه واړه دي چې موږ ورته ډمان وایو سبا دا راغټ شي او زمونږ ودونه زمونږ خوشحالیانې یو په دوه کې او مونږ ودونو لره غواړو خو بعد کې هغوی له نه مونږ عزت ورکړو نه قدر ورکړو قدرمندو دوی خلکو ته عزت ورکوي او د نظر د انسان په نظر ورته وګورئ ډېره مهرباني آباد اوسئ بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو زه هم ستاسو ورور ستاسو کوربه نومن سلم امید لرم تاسو به روغ جوړیئ قدرمند اوس وخت مخکې یو سیاسي جماعت یو سیاسي مشر بیان ورکړو چې زه به موسیقۍ ته او فنکارانو ته به فروغ ورکوم او په دې حق لا هغه یو عملي اقدام هم اغستو په خپل سیاسي مرکز کې هغه د دې لپاره یو اکیډمي پرانیسته هم وکړه نو راځي د خلکو نه تپوس کوو چې دوی دې ته تیار دي نوے کل دے تے تیار دے او کنا ڈوریوں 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 سے منو تو دھام لے او پکی یاریوں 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 میں ہوند نہ فاصلے اے ناراضگی کاغذی ساری تیری میرے سونیا سن لے مری دل دیاں گلاں کرانگے نال نال بہ کے اکھ نال اکھ نو ملا کے دل دیاں گلاں کرانگے روز روز بہ کے اکھ نال اکھ نو ملا کے تو برائے مہربانی کر کے سبسکرائب کریں شیئر کریں کمنٹ کریں ڈیلی پشاور کو اور لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ڈیلی پشاور زندہ باد علیکم السلام علیکم مشر سوخ مخی و سیاسی جماعت مشر بیان ورکڑو چې زبدا موسیقی عام کوما نوی کل تا بدا خی مستا سو دے بارے کس رائے دا اول خود استاد شکریہ دا کو متا سورا الہوان دا ریادی لگی کنا دے بارے کے زمین مشران سیاسی مشران دا وینا کرو جو من رسو گلو کو تاسو تعلیم خوای او تربیت ته خو نو دا خبره ده دا خو ټم توب خلک خولېلې چې راشه ټم توب کوي او دا کوي ګډا کوي دا ور دینه خو نو جوړې لګي دینه ولی خان وز مسیج کم دی اسمد یار ولی دوی چې کم دی دا خبره کړو چې راشه من رسو ګل هم لګي ما تاسو بچی خپل من رسو کې کینه وای دینه سه علم ته کې فن ته کې دغه ته کې تا خو نو توب دینه ملاړه دنیا ملاړه دنیا اخرت خو بيخي لاړو لګي را دنیا ملاړه دینه سه پیدا شولا دینه چې اسپتال سے وری سے جڑا ہوا نہ کرو جرا سے مندر سے کو لاؤں لگے ماں تا تو کون بچی مشمان بھی کی نہیں تعلیم میں ہوگی تربیت میں ہوگی ہر سے بھوک لگے نو ثواب ہم مجھے ملے سے اجر مجھے ملا ہو سے تا کو نہ ثواب ہو سو نے الٹے عذاب ہو لگے ارے میرا مہربانی چھ ڈیرا میرا عذاب ہو لگے ارے تا کو عوام سے فائدہ ہونا کا عوام نور سے بغاٹا کو لگے جواب نو رگڑا چلو تا کہہ لگے دین خیر ہے چھ دیو دیو جرا سے مندر سے کو لاؤں ماں تا تو خپل مشمان راولے پل مشران را وجہ سبق نہیں ویلی طوفان سڑی نہ چغوراج اخو تا یو ٹک سبق منگے تا کولے گیا نے تا سب اخرت ہم گٹا وا او دنیا ہم گٹا وا تیری خوب اخرت ہم داڑ او دنیا ہم لاڑ لے گیا نے دوڑ دبا برباد اسو کی جگہ دا کم اخرت دنیا دونوں دنیا دوڑ کر سو لے گیا نے میرا مہربانی مہربانی جی میرا بل ہنرمند ناس تے راضی دی سر خبر کو چھ ددی س رائے دا السلام علیکم السلام کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں شکر اللہ کے ساتھ ایک سیاسی جماعت کے رہنما نے بیان دیا تھا کہ میں موسیقار کو فنکار کو پروموٹ کروں گا آگے لے کر جاؤں گا آپ کے اس بارے میں کیا رائے یہ اس کی ایک اچھی اقدام ہے بہت زیادہ اچھی اقدام ہے کیونکہ فنکار طبقہ جو ہے وہ تو دیکھیں آلریڈی وہ تو ڈپریشن کے شکار ہے بہت زیادہ کیونکہ آج کل شادیوں میں تمام جتنے بھی شادی ہال وغیرہ ہیں جتنے بھی جو حساب ہے وہاں پہ ڈی جے وغیرہ یہ لوگ زیادہ لائک کرتے ہیں اس کے بعد لوگ یہ شادیوں میں یہ اسپیکر وغیرہ لے کے جاتے ہیں فنکار جو ہے وہ تو تقریباً وہ تو بڑا خسارے میں جا رہے ہیں عموماً فنکار کو موسیقار کو پشتوں میں ڈم کہتے ہیں تو جب آپ پشت پٹھان لوگوں کے شادیوں میں جاتے ہیں تو وہ آپ کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں دیکھیں میری بات سنیں ہر قسم کا بندہ ہمیں ملتا ہے دنیا میں جو ہے فن سے پیار کرنے والے بھی لوگ ہیں اور کچھ ایسے لوگ ہیں جو فنکاروں کی قدر نہیں کرتے کیونکہ ان کا رجحان اس طرف نہیں ہوتا ہے جس بندے کا رجحان موسیقی کی طرف ہوتا ہے وہ فنکار کو بڑی اچھی نگاہ سے دیکھتے ہیں باقاعدہ دنیا میں تو ہر قسم کا بندہ ہے لائک بھی کرتے ہیں ہمیں لوگ عزت بھی دیتے ہیں کچھ لوگ ایسے ہیں جو
बड़ी हल्की नजर से भी देखते हैं। قدرمند آغا شعر څخه ویلې دي چې ګناګار یم نو د خدای یم زه د دنیا د خلکو ولې بدې شما راځي دلته نور فنکارانو سره خبرې کو سی ڈوریو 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 سے منو تو دھام لے او پکی یاریو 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 میں ہوند نا فاصلے سبسکرائب کریں شیئر کریں کومنٹ کریں ڈیلی پشاور کو اور لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ڈیلی پشاور زندہ باد تھینک یو سو مچ قدر مند پختنو راضی دل تو یو بل مشر نہ تپوس کو چے دی سر ایدہ السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ مشر خیر دی جی څه وخت مخکې د یو سیاسي جماعت یو سیاسي مشر دا بیان ورکړو چې زه به ډمانو ته عزت ورکوم او نوي کل ته کې چې کوم د پښتو موسیقي به پروموټ کوم په پرمختګ به بوزم ستاسو دې باره کې څه رائے ده سوال خو دې ډیر ښه سوال وکړو او زمونږ یو مشر خبره کړې وه چې زه به ډمانو ته عزت ورکوم هغه په خپل سوچ په خپل فکر یو خبره کړې وه هغې به د یو وخت مناسب مطابق دا خبره کړې وه خو آیا موږ د هغې خلاف څه خبره نه کوو خو د هر شي خپل یو ډیم یو طریقه کاری د هغې خپل سوچ فکر او زموږ خپل سوچ فکر دی هغه دا ویلي چې یاره زه به پښتون له عزت ورکوم پښتون له عزت ورکول لازمي دي بل پښتون خپل یو شان لري یو تاریخ لري خو د هغې سوچ باندې چې کوم خبره اتره شوې وه په هغې باندې به هغې خپله تنقید کړې چې یاره مثال خبره دا خبره ما به کم خیال کم سوچ کم فکر کړې ده خو زه به دونه ووایم چې د هر شي خپل یو ټیمی یو موقع یو طریقه کاری لکه دې وخت کې زموږ ډیر زیات غربت دی بیروزګاری ده حالات خراب دی روزګارونه نشته لاکډاون دی مطلب دا چې دې لاکډاون کې دا خبره شوې وه دې نه بیا خلکو ډیر مسخرې جوړې کې چاچا پسې وینا شروع کړه چاچا پسې وینا شروع کړه خو زما خو خپله دې خبره باندې بس همدغه نظریه وه چې د دې وخت کې مونږ ته د دې غربت مطابق یو مسله حل کول پکار دي یو خبره رئیسل پکار دي مشران دې باندې ناسته پکار ده نور خو بس نه شم او دا یو خبره منم چې هغه دا یو خبره کړې چې زه به هر چا له خپل عزت ورکوم پښتون له خپل عزت ورکوي دم خپل عزت دی د فنکار خپل عزت دی د هغې د هر ځای خپل یو طریقه کار دی یو ناستې ځای دی اوس مثال خبره نن سبا ډمانو خپل یو ځای نشرآباد دی دی هلته یو دفتر هم دی هر یو شی شته دی هر یو طریقه کار شته څنګه چې ډاکټران دي ډاکټرانو خپل هسپتالونه دي نو نور بس یو جی که تاسو تپوس کوئ ډیره مهرباني جی مندو کتونکو دلته موږ ناست یو بل ځوان سره دنه تپوس کوو چې د ده سره آئے ده السلام علیکم وعلیکم السلام ځوانه ته به خبر شوې یو سیاسي جماعت یو سیاسي مشر چې کوم دی دا بیان ورکړو چې زه به پښتو موسیقي په پرمختګ بوزم هغې دپاره هغه عملي اقدام اخیستی او په مرکز کې چې کوم ده اکیډمي هغې دپاره کولو کړې ده چې پکې تبلا رباب هارمونیم دا قسمه موسیقي آلات پکې ښی نو ستاسو اراده ده یاره مونږ ټول پښتانه یو او چې چا دا بیان ورکړی دی ملولي کوم پښتون دی او د پښتون شان دی چې مطلب هغه مطابق هر چاته عزت ورکړي که هغه پښتون وي که پنجابي که هر یو دغه سره مطلب خپل کار کسب سره یا مطلب خپل ربابي یا ډمی یا وغیر چار چا سره ریلیټډ کسی کنه نو هغه ته عزت ورکوي نو هغه دا خبره داسې سینس باندې کړې وه چې مطلب ډېره مونږ عزت ورکوو دغه ورکوو خو دا خلکو ډېر بل طرف ته بوتلله بالکل ستا خبره لکه ټیک ده کنه لکه غنی خان وی کنه پښتانه ډمتوب خوښۍ خو ډم نه دومره نفرت کوي دا واقعي داسې ده یاره چې غنی خان بابا ویلي بالکل همداسې وي او دې کې مونږ څه خبره نه شو غنی خان فین او دې کې څه خبره نه شو کولی اصل کې زه خپل طریق انصاف سره تعلق ساتم او د ایمل ولی چې کومه خبره کړې ده ها باید تا دې له دومره یو عزت یو دغه ورکول یو مقام یو مرتبه ورکول او دې له مطلب د بې عزتۍ خوا کوله تا بوله یو بل ځای کتلې باچا خان خو ګوره خلک سل کیسه مقصدونه لپاره د ایم پی ایل تکې نه ایم ان ایل تکې نه خلک درسخت ولل تزي نو او کام سړې منن سبا روان یل خلک بوج دا اوس ګوره د خپل کلاس تزي کسه دي نو بل یو نشرابات کې ویل یو ځای کولاو کړې وي یو بل یو بلډینګ ګوره جوړ کړې پیسو سره کمې نشته وخت سره په سیاست کې دي نو کدا سی اقدام او چت کړه دا سی بډیر راخوا بالکل پښتنو د دې ځوان د خبرو خلاصه دغه چې دا و خو دا موقع د خبرو نه و کبيام د فنکار د پاره چې پښتنو ورته ډمان وي د دې د پاره د خېګړې د پاره کار کولو
نو په چنګړ آباد کې په نشتر آباد کې دلته کې به ولا یو سنټر کولو کړو او ټرسٹ به ولا کولو کړو نو دومره د تنقید ښکار کېدو بنا ډیره مننه. ایک سیاسی جماعت کے ایک سیاسی رہنما نے بیان دیا تھا کہ میں فنکار کو عزت دوں گا، فنکار کو پروموٹ کروں گا، موسیقی کو پروموٹ کروں گا، تو اس کو کافی تنقید کا نشانہ بنایا گیا. آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ اس نے اچھی بات کہی تھی کہ بری؟ اس نے بات تو اچھی کی ہے پر اس پہ عمل نہیں ہوا ہے. انہوں نے بات تو کر دیتے ہیں، سیاستدان بڑی سے بڑی باتیں کر دیتے ہیں پر عمل نہیں ہوتا ہے، بس یہ منہ کی باتیں پھینک دیتے ہیں پھر بعد میں کوئی رزلٹ نہیں آتا ہے، ہمیں کوئی ملتی نہیں، سپورٹ نہیں ملتی ہے، کوئی پک نہیں ملتی ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں سپورٹ ملے، ہمیں ایک پلیٹ فارم ملے کہ اس پہ ہم اچھا کام کر سکے، اور ہمیں فنکاروں کو عزت چاہیے. کہ ہمیں قدرمند ما خبر ہوئی کہ گنہگار ہم نہ دخدے ہم زد دنیا دخل کو ولی بد شمع اما غدی عزت غواڑی قدر غواڑی نور سم نہ غواڑی مہربانی ہو کہ ددے خل کو چھ ودنو او پروگرامن لے رو غواڑی نو ددے خل کو لا لکشان عزت ہوم ورک ہوئی ڈیرا مننا. غنی خان ہوئی چھ ز پختانہ چھ کم دی داد ڈم توپ سرمی نہ کہ ڈم نہ نفرت کی دا خبر رشاد نہ جی دا غلط ہے سر جی دا 100% غلط ہے دا زک چیز من کم پختون کلچر دے کنا لک دا نہ خوخی اغا سادہ عجزی خوخی دانه خو خوی چیرې یو کس زمونږ ماشوم غلط کار ته لاس واچي، یاره غلط سوچونه ساتي، خو سوچ زمونږ مشران دا کوي زمونږ بچي خرالوي شي غلط رالوي نشي، دا غلط کار لکه مده دا غلط قدم اچته ول یاره دم توپ ته لاس واچي دا یو تبلیغ باجی دا غلط کار دی، مطلب دا نه چې دا ختم کی. زمونږ دا زما دا خیال دی چې زمونږ کم قوم دی مومن یا پختون قوم دا پٹکی مانی یادی گی دا پا مہمان نوازی مانی یادی گی دا دے ڈوم توپ دا نہ یادی گی ورے چی دا دے دے کم مشران دی دا دے کم پلار نکا دیو پختون تا دا آغا نہ دیکھے ورے چی یار تا سو دا ڈول ڈبلیو دا ڈول باجی چی دی دا من تا ہی نہ دیکھے ورے نو ایمل ولی خان چی دی خپل پلٹی بدنام کا خپل پختون قوم پورا دنیا کے بدنام کا پورا پاکستان کے بدنام کو زمونگ دا پختون کم کلچر دے کا نا نو دا چرے پر پٹکی یادی گی پا مہمان نوازی یادی گی اور دا پر معاشرے مانیم چرے ڈیر غٹ اثر پروزی معشومان شول غٹ شول زوانان شول بوڑھاگان شول بس نن سبا کم پارٹی این پی کم خلق دی آغا دی ایمل ولی نہ چرے خفا دی او دی پارٹی نہ بس او زیرو رو جدید آ پارٹی چرے پر پیخور کے بے پاکستان کی خدمی داد ایمل ولی دادی یو خبر ہی وجینا ڈیرا مہربانی د جنگن تیر عمر حساب اخلم ما سرکور کی یو ٹوپک تھے پیرا باپ اخلم پختنو تاسو د عوام د رائے نه هم خبر شوی او د فنکارانو موسیقارانو رائے نه هم تاسو خبر شوی چې عموماً ورته پختو کے ڈمان وی کتا سو زما رائے اخلی نو زه پدا ویم چې هر انسان لپاره ژوند کې یو نه یو هنر خامخا ذکر پکار دی او دام هنر مندان دی دام یو هنر دی رباب کی زکل تبلی زکل هارمونیم زکل قدر مند پختنو امید لرم دا پروگرام بستا سو پا پام یاد گردی دلی دی مانو من سنم تا کیمرمن تا حسر اجازت ورکی دلوی اختی پامان و سلام.